السلام علیکم مرګرو امید لرم چې تاسو به خی ډېر زیاتو مرګرو راته دا پکچر راسین کو چې عنایت بھائی زمونږ فیسبوک کې دا مسله ده دوستانو تاسو پریشانه کیږئ ما تاسو خفه کیږئ ما دا زمونږ پیدي لپاره یو فیسبوک نوی اپډیټ لانچ کړی دی زمونږ پیدي لپاره مخکې به که تاسو کتلی زمونږ پسې بای ڈی چا هیکلا زمونږ سره پیجونه و ګروپونه و هغه ټول هر څه به زمونږ نه ختمېده دوستانو اوس به زمونږ آی ڈی څوک نشي هیک کولی که چېرته زمونږ آی ڈی څوک هیک کوي نو مونږ ته به ډایرکټ پته لګي او دوستانو دا زمونږ پیدي لپاره دی دا فیسبوک والا یو ښه اپډیټ لانچ کړی دی فیسبوک پراټیکټ په نوم باندې دوستانو تاسو ته د بر لیکلی یو هیو 15 ډے لیفټ ټو انیبل فیسبوک پراټیکټ په 15 ورځو کې تاسو دا دننه دننه تاسو واپس خپل آی ڈی آن کوي نو زه درته اوس ښایم چې تاسو دا څنګه آن کولی شئ ملګرو تاسو به ټرن آن فیسبوک پراټیکټ باندې کلیک وکړئ دینا بعد به تاسو نیکسټ کلیک کړئ نیکسټ نه بعد واپس بیا نیکسټ کلیک کړئ مرګرو دلته تاسو به دا تاسو لیکلي ټرن آن ټو پیکټر اتنتیکیشن دا به تاسو آن کوئ زه درته ښایم تاسو هغه څنګه آن کولی شئ تاسو چې کله دا آن کوئ نو ستاسو آی ڈی به څوک هیک کولی نه شي که چېرته ستاسو آی ڈی څوک اوپن کوي هیک کوي نو ستاسو دلته به تاسو نمبر ورکړي هغه نمبر ته به کوډ راځي څوپر چې تاسو عکس له کوډ نه ورکړي نو ستاسو آی ڈی به هغه نه شي اوپن کول ستاسو نمبر ته بلته کوډ راځي زه درته ښایم خو پهله دا آی ڈی تاسو اوپن کوم صحیح ده دې نه بعد به تاسو بیا دا پیکس ناو باندې کلیک وکړئ ښه دوستانو دلته لارې ما پې آن کړی دی ټو پیکټر اتنتیکیشن دا ټرن آن زه کلیک کړم دلته به ماته اوس هغه نمبر ته میسج لاړ شي ټیکس میسج ایس ایم ایس دا به زه کلیک کړم بیا به کنټینیو باندې کلیک وکړئ نو ما چې کوم نمبر ورکړی دی هلته به ایس ایم ایس لاړ شي هغه کوډ به زه دلته بیا درج کړم دلته به زه کوډ ورکړم بیا ٹیکسٹ میسج کنٹینیو کلک کے بیا دا نمبر دار ماں دلتا ورکلے کنٹینیو با کلک کم دلتا بس ماں تو کوڈ راش یا با دلتا سا درج کم ماں تو کوڈ راہ کنٹینیو با کلک کی صحیح دا دلتا بتا سو خپل پاسورډ ورکړئ تاسو څه پاسورډ ورکوئ نو تبه دیزی کې پاسورډ ورکړئ هغه نه بعد بیا تاسو کنټینیو کړئ کې زه پاسورډ اوس ورکوم ما پاسورډ ورکول تبه ډن کلیک کړئ صحیح ده ډن دوستانو زما آی ڈی اوپن شوه اوس درته ښایم چې تاسو خپل موبایل کې ټو پیکټر اتنتیکیشن څنګه آن کولی شئ تاسو ته تری ډاټ په ریکوډ کې ښکاري دا زما پروفایل نشان دا خپل پروفایل نشان به کلیک کړئ دا تری ډاټ سه واړه ښکاري دا به کلیک کړئ تاسو به لاندې راشئ سیټنګ اینڈ پرایویسی دې نه بعد به تاسو سیټنګ واپس کلیک کړئ دلته به تاسو راشئ لاندې سیکیورٹی این لاگ ان پدے با کلک وکئی دلته دوستانو دا سو درخکاری فیس بک پراٹیکٹ ایز آن دا زمون سره آن دے یہ بتا سو لاندې راشي یوز ٹو پیکٹر اتنٹیکیشن پدے با کلک وکئی دلته دوستانو دارے ما انکلے دارے یور سیکیورٹی میتھڈ دارے ما دلته نمبر ورکلے خپل نر ما سر آن دلته به تاسو دو آپشن آن آپ او تاسو هغه آن کوي په دې کې به تاسو بیا خپل نمبر ولیکئ په دغه طریقه باندې تاسو خپل د فیسبوک سیټینګ کولای شئ امید لرم په ویډیو به پوه شوئ که چېرته بیا هم پوه شوئ نو زموږ نه په کمنټس کې تپوس کولای شئ اوس مالاره کې اجازت الله په امان